إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. إن الذين كفروا لا تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثلهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحت الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمت فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس يبشرون بعذاب أليم. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن سورة آل عمران ترتیب د سورتونو د قرآن کریم کې دریم نمبر دی. اول فاتحه دویم بقره او دریم آل عمران او نزول کې یو کم نوی نمبر دی پس د سوره انفال نه مخی آتات یا سورتون نازل شوی دی او دا یو کم نوی نمبر دی پس دا سوره انفال نا. رابط دی سورت تمخی سورت سرا سوره بقره سرا پگنو وجوه باندی دی. یو دا چه سورہ فاتحہ کی دری فرقی بیان شوی یو منعمن علیہم درم موضوبن علیہم او درم زوالین ناغا دری وارو فرقو تفصیلی کو براتلون کیو سورتونو کی سورہ بقرہ کی تفسیرو کو در موضوبن علیہم سورہ آل عمران کے تفصیل کئی دزوالینو او بیا ورپسی سورت کے تفصیل کئی داغمون من علیہم. سورہ بقرہ کے تفصیل و وضاحت و دموضوع علیہم او
دی صورت کے تفصیل و وضاحت و ضالینو د دیو جنا ورپسی راو یا مخی صورت کے مضامین اربعو ندی صورت کے امہا مضامین اربعا سرد وضاحت د تفصیلنا د دیو جنا ورپسی راو یا مخی صورت کے ویلو فانصرنا علی القوم الكافرین ندی صورت کے کافران خی چه کافران سوک دی ندی صورت اول کے غم مسئلہ ذکر کئی چه داغن منکر کافر دے مسئلہ دادا اللہ لا الہ الا ہو چه دی مسئلین انکار کئی منکر ددی مسئلے نوغا کافر دے ندی صورت کے اول کے اغا مسئلہ ذکر گئی چداغین منکر کافری ددی و جنا ورپسی راڑو یا مخی صورت کے اعتراضات دا یہودو پر رسالت باندے ندی صورت کے نور اعتراضات و خبائص دا علی کتاب و ذکر کئی دا دیو جنا ورپسی راڑو یا مخی صورت کے عجز دا الہ دا یہودو چاگئی الہ گردولو چاگا بقروا ندی صورت کے عجز دا الہ دا نصاراو چاگئی الہ گردولو حضرت عیسیٰ علیہ السلام و داغمور داغی آجزی ذکر گئی دیو جنا ورپسی راڑو یا مخی صورت کی آیت نمبر 94 کی مباحلو دی یہودو سرا ندی صورت کے آیت نمبر 61 کی مباحلو دی نصوراو سرا نمبر کی مباحلہ دی یہودو سرا دی صورت کی مباحلہ دی نصوراو سرا دیو جنا ورپسی راڑو یا مخی صورت کی دی منافقانو ذکر کرو اذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ ندی صورت کے داغ شیاطینو قول ذکر کئی چاگئی وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ دی چاگئی سخلارشی ناغئی ورطوئی لَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَنْ تَبِعَ دِينَكُمْ نمانی مگر دا غچا چستاسو دین تابیو یا مخی صورت کے قوانین ذکر کرو دا ملک دا اصلاح دا کور دا اصلاح ندی صورت کے قوانین ذکر کئی دا جماعت دا اصلاح دا پارا مخی صورت کے قوانینو دا ملک دا اصلاح دا کور دا اصلاح دی صورت کے قوانین ذکر گئی دا جماعت دا اصلاح دا دیو جنا ورپسی راڑو نورم باوجودی امتیازات دا صورت دا صورت ممتاز دے دنور صورتون نا پرد دا اصول دا نصرانیت اصول رالی و باغی باندی رات کئی دارنگی دا صورت ممتاز دے بیان دا اقوالو دا پینزو بزرگانو دا پینزو چورشو دا پینزو مستفینو اقوال ذکر کئی پدی صورت کے ادا سے بدل صورت کی نشتہ دارنگی دا صورت ممتاز دے پا آیت نمبر 18
اندازی صورت چاہے کہ داسے آیتی چھپاوے کے دعوت توحید پاگے باندے ادلہ سلاسہ اور سمرد دلائلوی نداسی آیت بسورة آل عمران کے دے شہد اللہ انہو لا الہ الا ہو دارنگی دا صورت ممتاز دے پشان دے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین چھبدی صورت کے شان دے صحابہ چاہے سنگا خودلے دا سے قبل صورت کی نشتہ دارنگی دا صورت ممتاز دے مباہلی دا نصاراو چھ مباہلی دا نصاراو سرا پدی صورت کے سنگر ذکر دا سی قبل صورت کی نشتے دارنگی دا صورت ممتاز دے پرد شبہی دا نصاراو چاہوی عیسیٰ علیہ السلام تعالی ابن ویلے نوہدا اللہ زیر الہ دے مزاگی رد کئی پدی صورت کی اودا سے قبل صورت کی نشتے دارنگی دا صورت ممتاز دے بیان دا غوادی چا اللہ دا علماء ناغست دا آیت نمبر 187 کی دا صورت ممتاز دے بیان دا غوادی چا اللہ دا علماء ناغست دا ازل کی دارنگی دا صورت ممتاز دے بیان دا غوادی دا انبیاء علیہ السلام چا انبیاؤنا اللہ وعدہ وستوا لما آتیتکم من کتاب و حکمت ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم لتؤمنن به ولتنصرن یہ آیون آیات کی دارنگی دا صورت ممتاز دے بیان دے شرائطو دے توبید امی دے امی و توبی شرطنا آپ دی صورت کی ذکر کری دارنگی دا صورت ممتاز دے اصول دے تنظیم دے جماعت کم اصول دے تنظیم دے جماعت چبدی صورت کے ذکر دی ندا سے قبل صورت کی نشتہ نورن بن وجوہ دی دعوت صورت بیان دا مضامین اربعاو کم چه سورہ بقرہ کی بیان شو بالتفصیل نوصلو والا مضامین پدی صورت کے بتفصیل سرا ذکر کئی تقسیم دو صورت دا صورت مضمون پہ اعتبار دری سے دے اولا ایسا تردرش بیتم آیات پوری آیت نمبر 63 دویم ایسا تر آیت نمبر 101 یو سل یو اور دویم ایسا تر اخرہ پوری اولا ایسا کی اثبات توحید دویم ایسا کی اثبات رسالت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور دویم ایسا کی بیان جہاد اور انفاق فی سبیل اللہ تعالی اولا ایسا کی اثبات توحید دویم کی اثبات رسالت اور دونوں کی جہاد اور انفاق فی سبیل اللہ تعالی صورت کے سنچ مضامین اربعہ بیانی اور اصول د نصرانیت رالی اور غرط کئی د نصرانیت شپگ اصول اور شپگ والا اصول پتی صورت کے رالی
غلط کئی یو دا اصول نصرانیت نداو چرئی زمانگ دین کامل دے نو زمانگ بل دین تاجت نشتا داغی جواب کئی نلسم آیات کے آیت نمبر 19 ان الدین عند اللہ الاسلام ان الدین عند اللہ الاسلام یقیناً کا کامل دین بنیزہ اللہ باندے اسلام دے نو کامل دین اسلام دے دین علیہ عیسیٰ علیہ السلام ابن اللہ دے دادا اللہ زیر دے زکو دمگا علاوائی داغی جواب کئی یو پنزوستم آیات کے ان اللہ ربی و ربکم فاعبدوه هذا صراط مستقیم عیسیٰ علیہ السلام بخبلوی یقیناً اللہ زما رب دے استاس رب داغی عبادتو گئی داغلا رنینا درم داغی دو اصول نداو چاگئی کتب الہیہ زمن د دین توثیق کئی نو زمن د دین زکا سعید ورد داغی جواب کئی سلوش بیتمیات کی قل یا اہل الكتاب تعالوا الى کلمت سواء بیننا و بینکم اللہ نعبد الا اللہ ولا نشرک بی شیئا راشی یو خبرتا چه برابر رازمنگا استاس میانس کی اللہ نعبد الا اللہ ولا نشرک بی شیئا اتفاقی مسئلہ چکم آگا خطاسو نمانی سلورم دا شدوی محمد علیہ السلام پیغمبر دے منگی منو و پیغمبر دے دا عربو دا پارا زمان دا پارا نوے دا آگی جواب کئی یو اتیائی میاد کی چه تاسو نا گستاسو پیغمبران جون دیو نو غیبون دی ایمان راڑو وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين دا انبیاؤنا اللہ وعدہ غسلیا کافری پیغمبر راغین و ابمانیو تاسو کو پریدا کستاسو انبیاء جون دیو اغیوان بی ایمان راڑت که دنیا کیو اغیوان بی ایمان راڑت پینزم چی عیسیٰ علیہ السلام صفت قرآن کی شوئے دی نوزک آغا دا نو مقام خاون دے بل پیغمبر منزکا نمانو جدا عیسیٰ علیہ السلام قرآن کے ذکر دے دا ابن اللہ دے داغی جواب یوکم پنزوستم آیات کی چی عیسیٰ علیہ السلام ذکر قرآن کے دے پیغمبر دے خود بنی اسرائیل دے پارا دے کنی دنیا لنے یوکم پنزوستم آیات ورسولا الى بنی اسرائیل ورسولا الى بنی اسرائیل پیغمبر دے پارا دے بنی اسرائیلو عیسیٰ علیہ السلام پیغمبر دے خود بنی اسرائیل پارا دے ورسولا الى بنی اسرائیل پیغمبر دے پارا دے بنی اسرائیل اوشپاگم دا چه دیو من موحیدین یو نو پا توحید لکیو
داغي جواب تاسو په توحید دی اکلکو تاسو موحدین دی لکه تاسو آلهه درې منئ درې آلهه چې منی هغه موحد نشي کېدی صورت د مضمون په اعتبار درې حصې وو اوله حصه کې اثبات د توحید او دا درې بابونه وو درې بابونه اول باب کې ولس آیاتونه دي اول باب کې ولس آیاتونه او بدی کې اهم شپږ خبرې بیانې یو خبره داول توحید او باندې ادله الله لا اله الا هو الحي القيوم دیمه خبره دفع شبهه شدوی عیسی علیہ السلام تعالی ابن ویلے نو ابن زوی توی عیسی علیہ السلام دا اللہ زیه دے دا اللہ نائب دے دا اللہ زیه دے داغی جواب نصرنا اللہ ابن و طویل ندے او کو ویلی نو ابن بمانا دا محبوب نه بمانا دا زوی ابن بمانا دا محبوب راجی لگا قریش بھوی نانو بناتو تاریخی نمشی علن نمارکی نحنو بناتو تاریخی منگال تاریخ ستوری لونوی نمشی علن نمارکی نو دانش غی لونوی یعنی منگا دا غی محبوبانیو او تفویف ورکی صدور میات کی ان الذین کفروا بآیات اللہ لهم عذاب شدیدون نو اول خبره داول توحید و باغی باندی ادلہ دیما خبر تخویف ان الذین کفروا بآیات اللہ لهم عذاب شدید دیما خبر دفع شبه چی عیسیٰ علیہ السلام تے اللہ ابن ویلے نو اول خود سر نے ویلے دے کہ ویلے نو ابن بمانا دا محبوب نو بمانا دا زوی باندے اور ابن بمانا دا محبوب باندے راضی اور غبرستو بیا سورہ مائدہ کی تفصیل کرو سلورم خبرہ تعلیم مومنانو تا په وخت د ورود د شبهاتو کې چې اعتراضونه کیږي نو ته بس کې اتم آیات ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب دعا بوالد اللهنا او پنځم خبره ده چې مال او دولت دا مدافعات نشی کولی کتوار چه مال دولت دے دا بند دا عذاب نے بچ گئی ہو مال دولت دا عذاب نے سڑے نشی بچ کولی لسم آیات کی ان الذین کفروا لن تغنی عنهم اموالهم ولا اولادهم من اللہ شیئا واولئک هم وقود النار اشبدما خبرہ تزهید من الدنیا او ترغیب الى الاخرت د دنیا نا برغبتی او آخرت طرف ترغیب او دا سوار لسم آیات کی زوینا للناس حب شهوات من النساء والبنین والقناطر المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا هذا تزيين من الدنيا او ترغيب الى الاخرة
او دا اول باب بیا پولسم آیات باندې ختم کی الف لام میم مخ کی تفصیل کرو داول توحید اللہ لا الہ الا ہو اللہ چلے نشتر حاجت سر کونگے بغیر دے اللہ نا الحی القیوم تا دلیل اقلی الحی ہمیشہ جوان دے دے القیوم تدبیر کونگے دہر سے القیوم المدبر لكل شيء القائم بكل شيء كل حين الحي القيوم جاندے تدبیر کونگے دہر سے الہ آغای چپاغ مرگ نراجی تاسو چرا مدد کوئی اگا آلہا ندی لیکن پاغی باندے مرگ راجی او دزان مرگ نشیلر کولے لگا سورہ فرقان درم آیاتو کو رئی چھپاگئی مرگ راضی او جان مرگ نشیلر کولے وَاتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ وَلَا يَمْلِكُونَ لِأَنفُسِهِمْ ضَرًّا وَلَا نَفْعًا وَلَا يَمْلِكُونَ مَوْتًا وَلَا حَيَاةً وَلَا نُشُورًا وَاقدار ندید مرگ وَاقدار ندید جواند وَاقدار ندید پاس رود قبرنا مرگ تراغ انسان دے مرگ لر نکریش آغا ذات حاجت روا دے چھپاغ مرگ نرازی نزل علیک الکتاب بالحق ادا دلیلی وحی را لے گلے تابانی کتاب دپارا دخارا کل دا حق تصدیق کونگے دا چمک کے دین دی وانزل التورات والانجیل دا دلیلی نقلی را لے گلے تورات و انجیل مخ کے دے قرآن نا ہدایتو دپار د خلقو وانزل الفرقان اورا لگلے بیالا انجے د حق د باطل ان الذین کفروا مستخفیفو یقیننا کسان چه کفرو که پایا کن اللہ دیل دے عذاب سخت او اللہ دے غالب بدلا وستن کے ان اللہ لا يخفى عليه شيء في الارض ولا في السماء ربط ما سبق سرسلے ربط دا چمخ کی ذکر کر خالق لکل شيء هو اللہ پیدا کونگے دار سے ہو اللہ والذی یصورکم فی الارحام پٹید سما ان اللہ لا يخفى عليه شيء مخی ذکر کرے غالب دے بدلا وستن کے دے نوچے غالب دے بدلا وستن کے دے نو اوس وی داغنا سب پٹی گی نا کدو داوائی چی زباتنا پٹ شما زباتنا بد شما انتقام برا نوانی لی نا ان اللہ لا يخفى عليه شيء یقینا اللہ چه نپٹی گی دنس شے نخکتا نبرا سمطلب عالم بکل شئن ہو اللہ وہ پارسد اللہ نو چاچے غلط کار کرے ظلم کرے انتقام بتیلی وہ چه عالم بکل شئن ہو اللہ نو اس وی خالق لکل شئن ہو اللہ پیدا کون کے میاں اللہ دے دا اللہ ذات دے شکل نور گئی تاسولا پگیڑو میندو کے سرانگی چھ خوشو دا اللہ لا الہ الا ہو سمرد دلائلو نشتر حاجت سر کنگے بغیر دے اللہ نا غالب و حکمت والا دے دا اللہ ذات دے سرالے گلے تابانی کتاب من آیات محکمات
بعض دینا آیاتنا محکمات دی. آیات محکمات سے مطلب ہو بعض دینا آیاتنا دی چه مضبوط دی پا خلا مانا کی محکمات اند بلی معنی احتمال پکی نیو یو معنی دا و اغر متشابہات هن ام الكتاب دا اصل کتاب دی و اخر متشابہات اور دی متشابہات دی سے مطلب ہے یعنی اگر متشابہات مطلب دا چو لفظ دے چل آغی مختلف معناگان دی یو معنی دا چاگا دا بلی معنی سرا مشابه دا پر لفظ کی لفظ دی یو معنی لو مرزی اور بلی معنی لو مرزی یو معنی ام کی گی بلی ام کی گی دا دوارا معناگان دی یو بل سر مشابه دی پر لفظ کی لفظ دوار اللہ شامل دی وہ چکلا تداغی معنی کے نتوے محکماتو تگوری نو آغا معنی بنالی چه اغا ده محکماتو سر برابری آغا بنالی چه اغا ده محکماتو سر برابر نیو متشابهاتو تذکوی چه اشتباه کی سر غرزی چه دی زائی کی کم معنی مراد دا دی لفظ نا دا معنی را متشابهاتو تذکوی یو سالی کوئی بفوش گر بخطائی رسی وطان مزان کہ ایچ نفس بشر خالی اس خطان بوت پدیر بوشا کہ ترجمہ بغلطائی باندی بوشی بدرد موایا اولی کہ ایچ نفس بشر خالی اس خطان بوت زکائی سوک دا خطان خالی نده خطا دار چانے کی گی وی گرچه باشد در نوشتن شیر و شیر دا کاری پاکا از کے آسی خود مگیر کاری پاکا از کے آسی خود مگیر گرچه باشد در نوشتن شیر و شیر دا پاک و خلق و کار تخبل قیاس منیسا داغی یو کار کئی یو خبره کئی داغی یو مقصد یو تتنا بلالی کاری باگاز که آسی خود مگیر گرچه باشد در نوشتن شیر و شیر اگرچه بلکلو کی شیر او شیر دا یو شان دی اغم شینی یہ ریدا دام شینی یہ ریدا خود یو مانا دا پائی او دبل مانا نظمائے کاری پاگاز کے آسی خود مگیر گرچه باشد در نوشتن شیر و شیر د پاکانو کار پخبل قیاس منیسا اگرچه شیر او شیر دا پلکلو کے او شانت راجی متشابهات چه مشابه لفظ دا دوارو مانا گانو لا یو مانا مرادی بلا مرادنی و اخر متشابهات فاما الذین فی قلوبهم زیغون ہر چاہ کسانی چولونائی کیوی کبوالے نوغی تابداری کئی داغمانی چاہ مشابه لفظ نان سیمانی سرا ابتغار فتنتو دبال دلتون و فساد او د پارا د لټولو د غلط مطلب داغي او نبوئی پاسر مطلب داغي مگر الله والواسخون فی العلم او مضبوط پا علم کی وائی غی آمنا بی من ایمان را ورد پتی کلم من عند ربنا لا طول طرف درب زمن دی والواسخون فی العلم زان لکلام شو والراسخون فی العلم راسخ بیلم کے وائی من ایمان راوڑ دے پتی
ټول طرف زمون ندی وما ذکر الا اولو الالباب او پانا اخلی مگر عقل مند ربنا لا تزغ قلوبنا استعلی مومنانو تا وقت ورود دو شبهاتو کے چه شبهات اعتراضات کئی نو تبا سکے تبا دعاگان غارد اللہ نا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا ورب زمنگا مارے زمنگا زمنگا پس داغینا چتا منگل توفیق راکو وماخی منتا دخبل طرف نمیرے بانی انکا انت الوحاب یقینا یہ بخون کے وحاب نم دا اللہ دے وحابی مانا اللہ والا پدے ملک کے دالو مصیبتو انگریز دا عادت دے اول یونم بدنام کی چاہنم بدنام کی بیا چه سو کے بدشی نپاغا غنم لگئی دہشتگرد یونم بدنام کر چه بچائی لگئی نو ایتا دہشتگرد اور بیا چاہا سرسکئی نو آگا کئی القاعدہ یونم جوڑ کر نی تنظیم نو جماعتو نمخیو یونم جوڑ کر او چه سوک بے وجل نیو نو پاگا بے نمو لگو دا القاعدی والا دے ناس بخوا وحابی نمی بدنام کرو او چه بچا بے لگو نو آگا سر بردیا چا خبر ام نکولی شیخ القرآن اللہ دی برحمتو نولی گی ویزا دیگا کہ مانکائی وطوئی یو کلی دے پخواوی زمان مرگرے پکی زتلے ما راغد زوی پروگرام والی کی بیانی شو دے پخلا دیرا کی روزہ کی انتظام کرو لوڈ سپیکر راوڑو آزمانہ کے لوڈ سپیکر دا سنوی زجلالم تقریر لا طالب گرائی کہ میں اصول رجب پاغمان کائی کی تیرے کرے ہوئی اوئی کی امولی سے کو دو سادہ سڑے ہو ویما داغنا کافیہ شروع کرا جماعت کافیہ دی نو پورے زمان پتا بڑھنوا نمائی سے تاریخ سنبت بتی شروع کن نمائی سے تاریخ سنبت شروع کن نو پرونبارت سماش پک پانی ہوئی نو کتاب مالا مخلا رواچو دا خما پاستا کیوں نوی ویلی تی بیور اصلا سی بیزتی خواکی ناستم او جبل طالب تی سبق ہوئی نو زلال ما کتاب میں والور کا جیسی داونی سا او زا پیاد شروع نشپک پانی میں وطا پیاد والو لی نماو دوی جیتا پافتا کی دا سی یادی کڑو چما پیو ساتھ کی یادی کڑی استرگو کی اوخ کی رالی ما دیو بچے تالا اللہ دی خزہن در کڑے او تفلانی زیتا ورشا او چک با اللہ سے در کما زدور کتاب نشم کتے نزیو لی گلم نسادہ سڑیو بیزی چی تقریر لگرم مرگر میڈیر خپاو اولی ویدکلی مولیانو مشورہ کردہ چکہ دیر آگے نمون برازو نمون با فتوہ کرو او جنگ جوڑی گی ورسو کو حمایت پیغمشا تو خواچی شیخ القرآن با تقریر لیتا زان سر بے کتابون اول کتابون ازان سر اغسطی ہوئے ویدے چھ تقریر تاکین آستم پدے کی جب میں کاتل دا دکلی مولیان دیو غما استاز دمخ کے کوتا کی ورسر دی چسن پا دروازہ را دن نشو ما تو چھو وادی خلشا ما خلقو توی چلارو تپریدی سوائی مگوال دا زما استاز دی او خلق بدیر راتلن زما بیان و ریدو لاغا وقت کی سوک با شاکیان راتلن با سوک با دل راتلن چی دے سوئی چاپوی چی دے سنگا دے وی
دای راغله په سټیج کې ناستل ما یې چې ایماندارو یو سړی چې کوم کلی نو هغې ته نسبت کیږي زه پنپیری ما پنپیری راته وایي څوک د شاه منصوري شاه منصوري ورته وایي څوک د بل کلي د هغې ته نسبت کیږي کله کله د سړي نسبت کیږي خپل مشر ته چې څوک یې مشر وي هغه ته نسبت کیږي لکه امام ابو حنیفه دی نو موږ ته حنفیان وایي نو په دغه علاقه کې مانکی شریف کې یو پیر تیر شو هغه مانکی کې چې د هغه نوم محمد بن عبدالوهاب او دا مانکای والا او دا نور دا د هغې مریدانو ویمایي چې ګوره یو نیک پیر تیر شوی دی محمد عبدالوهاب نو چې څوک د هغه مریدانی هغه ته خپل نسبت کوي نو هغه ته بس وایي خلکو یې وهابي ما چې زه وهابي ما تاسو یې که نه خلکو یې موږ هم یو ما وهاب د الله نوم دی نو چې الله ته زه نسبت کوم زه ځان ته وهابي وایم تاسو یې که نه خلکو یې موږ هم یو یو استاذ ته مې داسې وکتل چې استاذ ته وهابي یې که نه بیا به افزون یم ولې غونې ما چې نه نه استاذ دا خلک وایي چې په لوډ سپیکر به راته وایي خلکو یا وایي په لوډ سپیکر به وایي استاذ ته مې راشه په لوډ سپیکر ورته وایي استاذ ودرېده په لوډ سپیکر کې وایي چې زه هم وهابي ما ماجي دې خوا کښېنه بل ملا ته مې وایي ته یې وهابي که نه وي او ما راشه ووایه هغه لوډ سپیکر ته ودرېد زه هم وهابي ما ما دې خوا کښېنه یو با میرا پاسو او غبوی زوگ وحابی ما خلق وی که وحابی لی نموز ور پسی نکو دکا ما خو مان کی پیری آد که بیا یو مسئلہ بماوی او ما با کتابو نخیلو گو رئی داد عبدالوحاب سے پا کتاب ہدایت الابرار کی دی استاذ تا منو خوشتے پکی اغبوی آو بل ملا تا منشتے پکی اغبوی آو یو مسئلہ ما بیان کراو د پیرانو کتابونه باندې خیل شپه د نیمې نه واوښته جلسه چې ختمه شوه زه واپس را روان شوم یو دوه ورځې پس لوړم چې د ملګري تپوس وکړم چې څه حال دی موبایل خو یې نه او ټلیفون نه چې زه لاړم ملګری مې ډېر زیات خوشحاله و وی ډېر ښکلی کار شوی دی او خلک ډېر مطمئن دي او ډېر خوندناک کار شوی خو یو کار بل دی ما څه وی یو ملا هم سهار لمونځ لا نه دی راوتی او استاذ باندې خو تبه راغلی ناجوړه دی ما چې زه چې تپوس لی ورشو ما ځان سره لږ فروټ واغېستله لاړو ورو مو ډاګو نوسې راووته ما چې لارو کوي تپوس له راغلي وو لارو وکړه چې موږ لاړو استاد لمی او جیب کې 10 روپۍ واچولې او فروټ به کې خودله ماجی څنګه وی ته را باندې راغله ما ویلي استاد لاسه نو ما ته چې د نورو مليانو ته په پاتہ نو تاسو په زما طبيعت معلوم تر تاسو ولې راتلې وی چې هر څه دای دوکا کړو ما یعنی ما ته پته و چې ډېر ښه سړی دی خو چې غوسه شي نو بیا د هېچا لحاظ نه کوي نو بس تا د لاسه را باندې ته به راغلې وه نو ډېر ښه سړی خو چې د غوسه کي څوک نو بیا د هېچا لحاظ نه کوي نو ما ورته ته ولې راتلې دا د ملک یو لوی دغه وهابي دی وهابي دی الله وهاب دی چېرې ته منسوب شو وهابي شه ربنا لا تزغ قلوبنا وربا زمونگا ماڑے زمونگا زلونا پس داغینا چه تا منگلا توفیق راک وباقی منگتا دخبل طرف میرا بانی انکا انت الوحاب یقینا نیت بخون کے ربنا انکا جامع الناس وربا زمونگا تو جمع کرنگے خلقلا لیوم اللہ ریب فیه عورت کی چه شک نشته دی آئی کی ان اللہ لا یخلف المیاد یقینا اللہ خلاف نکی دو آدی اس پینزم خبرہ
چې مال او اولاد مدافعات د الله د عذاب نه نشي کولی. یقینا کسان چې کفر وکړي فائدہ به ورنکړي د دوی نه مالونه د دوی او نه اولاد د دوی د عذاب د الله نه څه شي. او دا کسان هم دوی د جهنمیان كداب آل فرعون والذين من قبلهم دأبهم كداب آل فرعون. حال دئی پشاند حال فرعونیانو دے او داغا کسانو چه مخی دئی نو تکذیب کرو زمند آیاتونو نونی والدئی لرا اللہ پسود گناہونو دو دئی او اللہ دا سخت عذاب والا. قل للذین کفروا کسانو تا چه کفر کرده زرده چه کمزوری وکر شئی تاسو اور پورتا وکر شئی جہنم تا اور بدا بھی چھوڑا دا جہنم. قد کانا لکم آیتون پتائی سراش دیس تاسو دپارا نخوا پاگا دور ڈالو کی چمغامو شدی او بل سرا اگا جنگ بدر غزوہ بدر کے فیاتم تقاتل فی سبیل اللہ یو ڈالوا چه جنگی کو بلارد اللہ کی وَأُخْرَى كَافِرَةٌ بَلَدَلَوَ كَافِرًا يَرَوْنَهُمْ مِثْلِهِمْ رَأْيَ الْعَيْنِ. يَرَوْنَ کے ضمیر دفاعل چاہتا راجے دے اور ہم ضمیر دمفعول دا چاہتا راجے دے. يَرَوْنَ کے ضمیر دفاعل راجے دے مومنان ہوتا هم زمین راجی دے کافرانو تنمانا دا. یرونهم لدلواد مومنانو دی کافرانو لا مثلهم دوچان خبل رای علین مخامخ ظاہر باہر مومنانو کافر دوچان لیدل یا پاکست دی باندے نمانا دا. یرونهم لدلواد کافران مومنان لا دوچان خبل ظاہر باہر سمطلب مومنان با کافر دوچان لیدل او کافر با مومنان دوچان لیدل. یو بل ورطا دوچان خارا کی دا مومنان تا کافر دگنا خارا کی دل کافر تا مومنان دگنا خارا کی دل. اور سورہ انفال آیت نمبر 44 گو رئی سالو اختم انت سوئی سورہ انفال لسم سپارہ اول مخو آیت نمبر 44. وَإِذْ يُرِيكُمُهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ. کله چې خدای تاسو ته دی کله چې تاسو مقام شوید دی سره فی أعْيُنِكُمْ قَلِيلًا بستر تاسو کې لګ وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ تاسو کم خیار گئی بستر دی کې ندل دوی مومنانو کافر کم لیدل او کافر مومنان کم لیدل. اول تیسوی یو بلی دوچن لیدل خو تضاد نده اصل کی کل ابتداد فعل مرادی کل انتحاد فعل مرادی. لگا حدیث کرازی امنی جبریل ہی نزالت شمس او امنی جبریل حين سوار ظل كل شيء مثله ما سره امامتي وګړي جبريل کله چې زوال د نور راته او ما سره امامتي وګړي جبريل کله چې سوره مثله ترسید نو څه مطلب شروع کړه امامتي کله چې زوال د نور راغی ختم کړه امامتي کله چې سوره مثله ترسید. دارنګ دلته اول د فعل او اخر د فعل جنگ شروع کې دو وخت کې او د جنگ ختمې دو وخت کې
نو چې کله جنگ شروع کېده نو یو بل کم لیدو نو سوره انفال کی ابتدا د جنگ دا تاسو یو بل کم لیدو کله چې جنگ شروع شو نو سړی ته چې دشمن کمزور ښکاري نو ډېر زړور پې ورځي لکه یې سمرا باندې کمزور دی کمزوري لمړنی نو تاسو ورته کم ښکاره کړئ هغه تاسو ته کم ښکاره کړ اول د جنگ کې چې ښه جنگ وشي او چې کله جنگ اونخلي نو بیا سړی دوه زوره کوي نو د جنگ په آخر کې تاسو هغه ته دوچم ښکاره کېدی او هغه ته تاسو دوچم ښکاره کېدی آخر د جنگ دلته سوره آل عمران کې آخر د جنگ خیر یراونهم مثل رأیلین لیدلوال مومنان و کافران لدو چند خبل یا لیدلوال کافران لدو چند خبل مومنان لا رأیلین ظاہر باہر اللہ مضبوطی بخبل امداد چالا چپو خشید اللہ یقیناً دی کدے برد پاردا عقل مندو زوین للناس داش پاگم خبرات تزید من الدنیا او ترغیب الالآخرت چی دنیا نزل کٹ کا زوین للناس خیستا کلیشو خلق تا حب و شہوات محبت شہوات اسی زنو شهوات ما تشتهی الانفس آیا چه زره غواری زره سغواری آگا صدی نو آگا من بیانیا من النسائی ان دخزنا یو والبنینا دزامننا دوا والقناطیر المقندرة من الذهب والفضة خزانی دیو دبل پاسا دسرو زرو سپینو زرو نا دری من الذهبی دسرو زرو نا سلورم والفضة دسپینو زرو نا پینزم والخیل المسومة اصل نشاندار شباگم والانعامی او ساروی والحرسی او فصل گور اول مسئلہ چه دی ازدکلا قرآن دی ازدکلا وطن تلائی نمور اپلار بردو بچه لا مسئلی مکو بیا بسوک جنان را کئی وی بچه دی وابی دی پنپیره سوک برال جنان را کئی غیر مکو چه کویدن دا لوکو بیا با مسئلی که دی بای زوری گاره چه واده کویدنو کما بیا با مسئلی کم منان نسا چه خزوشی نو بیاوی یرو وریگا چه او سابیق ہوئی کنا که چا مرکما نو چه نخا همی پاتی نو والبنین زامن چه زامنوشی نو بیاو خزر زورورشی اول خاون پا پلار کوری رئی سشوی زما پلار کردانه چه گودای نو چیزی تالا در کریم کنی ساتو دیره خلکی میزه با پلار کرلو راشم دا ده خزو دیر شو کی چه مرو رلو راشی نو پلار کرلو راشم نو چه کالا سمودا تیر راشی بچیوشی زامنوشی نو بیا پا زامنو یاری کمکلا خزا سشوی که تمینو ساتی دا کٹی کٹی زامن می دی دی بمی ساتی زامن پلار تا ادرئی او خیار خزا بچی د پلار نه یری او پلار براشي ور پلار خبر نشي او کمک لخذا دا زامن خاون ته ودري نو کور روان کی نو زامن یې به مساتی نو چې کله زامن مودونه وکي هغه هم ځان لشي بیا زما بوډا دی خدای ژوند دی لري بیا بوډا پکار شي ما بوډا دی خدای ژوند دی لري بیا په بوډا مې نشي نو زامن یوشي نو بیا وای ما له ګوره بنگلو منګلو خو څه جوړ کا کنه
نو دی وی یاره مسله کومه کوری گلون دی پیسې وګټمه کور والا لسه بنگړي منګړي جوړ کما نو چې د سرو والا جوړ کی نو بیا وی یاره پانزی پراله جوړ کا فلانه پانزی به چولی دی فلانه چولی دی د سپینو زرو نو الفضا نو چې دا وشي نو دی وی یاره مسله به بیانو ما و چونکې ګرځېدلي بیا ټول راتللي سورلیش دینا ورگا یو گاڑی والا من بیا کو مسئلہ کوما والخیل المسومتی جه گاڑی والی نو بیا و یرا کور کے پای نی او ډیره گرانی کله یو کوسی لجو کله بلیلا ورگا یو غوایا می خالما چه کور کے پای نو زبا بیغمی ما والانعام جه ساروی والی نو بیا و یرا بوس نشته و آخر نشته ورگا ستا بوسو غم کوما بیا با مسئلہ بیانوم والحرس دا سوسی دے ذکر کشمیر یاو من النسائی دویم والبنینا دریم والقناطیر المقنطرة من الذهب سلورم والفضة پینزم والخیل المسومة شپاگم والانعام او بلا والحارس سوری ذکر کل او افتا کی سوری زی دا ورزنی پرو کی لاری قرآن تا و دین تا و مسئلی تا ازگار نشوی ذالکا مطاع الحیات دنیا دا ساکرات جوند دنیا واللہ اندو حسن المعاب اللہ چه دسگا دخی استاز آئیو د دنیا ساکوا دی پوری رمتاوا د لنبان ازنا ما مسئلہ بیانی او که د لنبان دی بیان نکرن بیان نشکولی قُلَّا وَنَبِّئُكُمْ بِخَيْرٍ مِّن ذَلِكُمْ وَا پیغمبرا آیا خبر کما تاسو لا پو غربان دی دینا لِلَّذِينَ تَقَوْا عِندَ رَبِّهِمْ جَنَّاتُونَ د پاردا کسانو چل انسانو سات زمنا ہیونا تنیز درب زیوان دی جنتون دی چپایی عباد لان دی دونگا حقین والی ہمیشہ بھئی بدی کی و ازواج متحرہ ابی بیانی بھئی پاکی شوی و رضوان من اللہ اور رضا من تیا بھئی طرف دا اللہ نا واللہ بصیر بالعباد او اللہ دلی دنگے پا بندگانو للذین بندگان دا اللہ تابدار سوک دی الذین یقولون آکسان دی بندگان دا اللہ تابدار چگئی وارب زمنگا انما مننا منگ ایمان راورد ایمان امراورد ایمان پس اول صورت کی دیشو اللہ لا الہ الا ہوا مثلا توحید من لذا فاغفر لنا ذنوبنا نبخناو کی منتاز منگ گناہنو اوسات منگا ذات دورنا الصابرین والصادقین پساد جر کے دے صفات دے دپارد عباد الصابرین صبرناک وصادقین رشتنی والقانتین عجزی کن کی اللہ تا والمنفقین خرچ کن کی مال لرا والمستغفرین بالاسحار او بخنا وقتن کی پوخت سبا کی اول بات اول اسے ختم کو او بدی کشمک خبر ذکر کرے یو خبرہ مسئلہ توحید او باغی باند ادلہ دویمہ خبرہ تخویف دریمہ خبرہ رد شبید نصاراو چلوی عیسیٰ علیہ السلام تعالی ابن ویلے داغی جوابیوں کو دا لفظ دا متشابہاتو ندے ابن پمانا دا زویم راضی ابن پمانا دا محبوب راضی دل دا ابن پمانا دا محبوب نه پمانا دا زوی سلورم تعلیم مومنانو تا وقت ورود دا شبهاتو کے پینزم دا چه مال او دولت
دا مدافعات نشی کولی دا عذابنا او شپگم تزید من الدنیا او ترغیب الى الاخرت چونکہ نند جمعی رز دا روجام را روانا دا نو که دیشی سبا بلا رد روجشی نو نند لگ وقتی چھوٹی کو جمعی موز بھوکو بیا با چھوٹی ہے بیا ځان له څه انتظام که د روجې برابر وي او بیا به انشاءالله سبق وکړو